Atasiz mamal var bekle pur lasti zorka. Da belçe pur lasti zorka. Da belçe. Rana gaç paçkayı tana siyuda bal. Zipa saya siyuda bal. السلام علیکم. وعلیکم السلام. حاجی صاحب ستړی مچ څنګه شریف خان جوړه برابر خیر دی حاجی صاحب ته څنګه خیر دی شریف خان هاي اوربس خو باران ډیر لکارې ستل هو حاجی صاحب اوربس ډیر سره نړوږي دای باران کې اجلی ګړ او په دې وجه لږ خراب شي ودی نو تاسو وکړ او بد کم بند او بکین زو برې ها غلوان نه نری بند نری بند مرا وبکلی نو بس اوس خو پرده خځه روان دي ته نه بس بیا نو شدی لګیا و سب هو لګیم حاجی صاحب خود لګیم حاجی صاحب یو خبره موبایل درته کوله ته خبره و شریف خان خو دی وک از ما پیلا پر د حاجی صاحب کده از ما پیسې را کړی و ما به د اخترت یو شی پکړی یو کور شی کپړې ما پرې بم پکړی و د چیش پیسې ته پنځر پی ګټل غنی دی بیا وسره ته ولې اړه سی پیسې راک پیسې راک بل کار نست السلام علیکم شریف خان په کومه دنیا کې ګرځي وعلیکم السلام په خیر سلامت شه طبیعت برابر دی خیر شکر جوړ یې څنګه دا سندره درګوږي یار ظفر خان دا سندره سدا گلزار عالم صاحب ډیره په خوند ویلګی د مزران پاکي ویلګی د ماته ډیره خوند نو کا وزیر ډیره ډیر لګوم هم شش شریف خان سلام دروازه نن د ګټه رغم ډیر ډوبي یار ظفر خان نن مخابره سو پریشانی ولا دلته موږ یار ګرته ورځ لګیای په دا سره غرمای غټو په دا فرض روزه کې دلته اختر رالی چیش پیسې ته پنځر پی ګټل غنی دی بیا وسره ته ولې اړه سی په پیسې راک پیسې راک بل کار نه ست یار دا خان نجاز کړی شریف خان باندې ستا کې په ټیم در کړی ظفر خان داخل په نجاز استفیش بس خطی خپل جوان ګرند دې موږ مزران غریبان فال دې څه خبر بس ولې دې ته ته یار هو مين كي ترى دوا خات ما وبي لك وبول وار وسديني شو بفري سي شيش بي سي تي بي زار بي غتل غني دي بيان سي تولي على سي بي سي راك بي سي راك بل كار نس بس فردا دای مو وبره له کریزه فرخان دا وربس ډیره کار نه دی سلګی او یار دا فارن ډیر باران وسو جلی وسو له کار وای سي خلاف کی یار ډیر تاون نیو ډیر تاون نیو دا دی اجي خو ټلیفون را وکي پرته کدی سي الو یار ما تاسو رګه پکوله دی نه تاسو نه بڅو ما پیسو لکه اوس راځي که سهار راځي پیسې درکوم پیسې ستاره سره بل خبره چې دا کپړو کپړې ما ساده د بچیانو او ستاسو مګر ما پرې کړی دی هغه ما وکړي ستاسو زوړ نه پلا درځي سر پروت یې هغه ما ګرځي ورکړي صحیح ټیک دی صحیح حاجی صاحب
ویلې ستا کپړې ما پرې کړې ته پریشانه کاږم ښه دی. سلامونه ګرانو مینوالو، خدای دې وکړي زموږ دا اصلاحي پیغام ستاسو خوښ شوی وي. ګرانو ملګرو، لایک کمنټ او شیر مه هیروئ. زموږ د فیسبوک پاڼه خوښه کړئ، د یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ. مننه.